په دې هیواد کې د وروستیو کې انجینران غواړي چې د دې پر ځای چې جګې ودانۍ او لوړې ودانۍ جوړې کړي، د غرونو پر سر غواړي چې داسې لارې جوړې کړي چې د هر ځای څخه یې د طبیعت ښکلا له لرې راڅرګند شي. دا کارګران چې تاسو یې ګورئ، هغوی په واقعیت سره د خپل ژوند سره لوبې کوي او په داسې جګو غرونو پر سر کار کوي چې ډېر د تعجب وړ خبره ده. هغوی د لرګیو څخه ځانونه ښکته راځوړندوي او په دې ډول سره غواړي چې د چین طبیعي ځایونه او ښکلاوې نورې نړۍ ته ور وښایي. هغوی په دې ځای کې میاشتې میاشتې تېروي او خپلو کورونو ته پاسې ډېره وخت ځي. دغو کارګرانو ته په چین کې د غڼې خطاب هم کېږي. هندوستان. د هند سینما مشهوره او وتلې لوبغاړې جیا چاولا د هندوستان د کلکتې په ښار کې د یوه روغتون څخه لیدنه وکړه. هغې په داسې حال کې د دې روغتون څخه لیدنه وکړه چې په دې هېواد کې د 40 میلیونو په شاوخوا کې خلک د وینې د ناروغۍ څخه رنځېږي او د 8000 په شاوخوا کې د کال ماشومان د زیږیدنې په وخت کې معیوبه نړۍ ته راځي. نو د هغې د دې کتنې مقصد هم د دې هېواد د عامه روغتیا د مقاماتو پام دې ستونزې ته ورګرځول و. جیا چاولا په دې وروستیو کې د آی ایم په نامه فلم جوړ کړی او هغه وایي چې د دې هیله لري چې د هغې مینهوال د هغې دا نوی فلم لکه د پخوانیو فلمونو په شان خوښ کړي. پولند. په پولند کې یو ډېر عجیبه د نړۍ ریکارډ مات شو. دا ریکارډ د ګیټار د غږولو ریکارډ دی چې اورېدل یې هم اسانه کار دی. په دې ریکارډ کې د 5601 تنو په شاوخوا کې خلکو ګډون کړی و او په یو لویې ودانۍ کې سره جوړ شوي وو او ټولو ګیټارونه له ځانو سره راوړي وو او په دې ډول سره یې د نړۍ ریکارډ مات کړ. په 2011 کال د ګیټار په دې نړیواله لوبه کې د نړۍ د مختلفو هېوادونو څخه مشهوره هنرمندان هم دې ځای ته راغلي وو او د هغوی سره یې په دې ریکارډ کې ګډون وکړ. د هغوی د جملې څخه یوې هم امریکایي مشهوره هنرمند نیل زازا هم شامل و. او بلاخره انګلستان. د لندن په ژوبان کې د لومړي ځل لپاره د بیزو بچي د میډیا مخې ته ورښکاره شو. د دې ژوبان مسؤلین وایي چې د هغه مور دومره د خپل ماشوم سره مینه کوي چې تر اوسه حتی د ماشوم جنس هم پوره معلوم نه دی. دا ډول بیزوګانې د هغو حیواناتو په ډله کې راځي چې نسل یې ورځ په ورځ مخ په ورکېدو کېدلو دی او په ټوله نړۍ کې تر اوسه پورې د 100 زرو په شاوخوا کې دا ډول بیزوګانې په وحشي توګه ژوند کوي. هغوی په نړۍ کې د مهربانه او زحمتکشه بیزوګانو په نامه شهرت لري، خو په تعصب سره عمر یې ډېر کم دی.